Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear brothers and sisters, زمان من جواد عادل زي فريندلي والبرنامج بوشت دا بوتسترap سیریز اخرنۍ ویډیو پنځمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې موږ زده کوو بوتسترap کې موږ فوټو څنګه جوړو او سره خپل فائنل پروجیکټ به وګورو چې لوک څنګه دی او په کې بل باندې CSS ټچ کوو او فیډینګ او مارجن به خپل کنټینټ لا ورکو. شروع. ویلکم بیک. شروع. as usual خپل فولډر دا کې کولو دا په ویو کومه په براوزر کې دا زموږ پروجیکټ دی. موږ اولنۍ ویډیو کې زده کړي چې یو بار به څنګه جوړو، بیا کیرسول، بیا کاز مونږ اډ کړه او یوازې خپل لوګو ما په دغه کې اډ کړه. اوس راځئ دې کې فوټر اډ کړو. نو فوټر اډ کولو دوه طریقې دي. یو دی فوټ ماست یا پیج فوټر. دا دوه طریقې دي. فوټ ماست یوز کړو، صحیح ده. په دې کې دننه موږ فوټر ډیش کافي رایټ هلته ورکړو څنګه بښکاري ګډ کو دا تاسو ولیدو. اوس دا ریسایز کوو، دا هم ریسایز کوو. اوس دې کې لږ سیټینګ کوو، صحیح ده. اولنۍ به څه وکړو چې دی به ټیکسټ سنټر UI UI-3 alright. وګورو څنګه ښکاري. دا وګورئ فیډینګ آوټسایډ یو راوسته او سنټر شو. اوس په دې کې فوټ ماسک کې یو بل کلاس مونږ اډ کوو ډارک په نوم باندې، صحیح ده. او دلته ځو یو سټایلر CSS په ووایو، صحیح ده. CSS enter alright. دلته به ورکړو ډارک او دا به کوډ کړو background somewhere like #1 1 2 correct. او دې له به text color به هم ورکړو white for example white alright. set کو دا وګورئ په دې کې موږ څه چینجز راغله. اوس په دې کې یو مسله شته ده چې دا فکس پکچر موږ ګورو دا فکس دی. دا موږ څنګه راکړو دا کلاس وایو په ایمیج کې، ځکه چې دا کوم یو دی په کارډ کې موږ دا ټایټل ایمیج اخیستی و کلاس img-luid فلویډ شو. داسې وکړو چې سی. اوس په دې سره موږ بل دغه وکړو چې P1 4 right. دا به فیډینګ واوستو او سایز نه، صحیح ده. نو دا اوس موږ نه فاینل ویډیو چې فوټر به موږ څنګه جوړو په دغه کې، صحیح ده. نو دا طریقه وه. اوسه پورې تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ، پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو سره شیر کړئ، زما ویډیوز لایک کړئ. نیکسټ ویډیوز کې موږ په اپکمینګ نیو کورس کې به موږ ایډوانس لیول بوټسټریپ زده کوو په پښتو کې، په درې د نورو لینګویج اردو کې، په انګلیش کې موږ زه دا کومه
لسه ورسره بهم CSS3 أو HTML5 هم ذكوا نو next video إن شاء الله خلاص خالص